رمضان کې د ټولو درنو هیوادوالو ته ورسیږي اله مده چې په صحت راته پروګرام وشي رحیم ځای ساسي ورور بیا ساسي په درنو حضور کې دی بیا هم د غریب بس تاسو څنګه نن دې جونګړې تر هغه چې تاسو له پیله ولیدل دونکو دغه جونګړه کې دغه کوټه نه کې شداري هم نشته دروازه هم نشته په څنګ کې تاسو چت ګوري چې په یو څو ټوټو را پوښل شوی دلته یوه غریبه کورنۍ ژوند کوي چې تاسو په تصویر په خپله ګورئ اوس به ځو د ترو څخه به پوښتنه کوو چې ژوند یې څومره تریخ دی دلته څنګه ژوند تېروي قدرمنې ترورې خپل مشکلات غریبي له موږ سره شریک کړئ ډېر خاموشانه آواز سره په ډېر عاجزۍ سره یې خپل مشکلات غریبۍ له تاسې ټولو سره شریکه کړه تاسې واورېدله دا البته بسنه نه کوي مشکلات ستونزې ډېرې دي په دغه ځای کې ډېر د فقر ژوند تېروي نو له همدې کبله موږ ورته راغلو تر څو مرسته ورته د هغه خیریه بنیاد خیریه بنسټ ورکړو چې البته د کونړ چریټي ده او د استرالیا څخه یې مرسته راستولې ده خپله یو خیریه بنیاد دی لیدونکو او موږ سره تماس ونیو تر څو دغه غریبو هیوادوالو سره د هغوی مرستې شریکې کړو نو لیدونکو مرستې مقدار شپږ شپېته زره درې سوه افغانۍ دی چې دا لومړنۍ کورنۍ د لیدونکو شپږو کورنیو سره یې مرسته کړې ده البته دوه کورنیو سره چې یو کورنۍ سره اتلس زره افغانۍ او یو سره لس زره افغانۍ د دې په څنګ کې څلورو غریبو کورنیو سره اته دېرش زره درې سوه افغانۍ دي چې البته درې کورنیو سره نهه زره او پنځه سوه افغانۍ او څلورمې کورنۍ سره نه زره او اته سوه افغانۍ دغه څلور کورنۍ لومړی له تاسو سره شریکو او دوه نورې کورنۍ چې یو اتلس زره افغانۍ دي او البته یو لس زره افغانۍ دا په آخر کې له تاسو سره شریکو دا لومړنۍ کورنۍ ده زره افغانۍ دوه زره درې زره څلور زره پنځه زره شپږ زره اووه زره اته زره نه زره نه زره او پنځه سوه دا وخت دی تورې په پای کې څه پیغام لري خپل پیغام شي روان تعالی او دینه شو خوب کنه خدا که کرما خوب میکنه خدا پاک رو بیرام کنه سر ما غیر بات رو عزت میکنه خدا من تعالی او دینه شو خوب کنه ما بس خیر خوش هستم بس خیر دعا ها کنیم بس مثلا خیر غریب هستیم سر ما نه تیر بس پټ نیس خدا اون نمی میا شو رو دیسی مت می کنه دیو بعد می شو بارک شو خطا انا اچھا شو کلو خطری خانه من ریز مخم مختار نکاله از نزدیکس خدا پاک من میره بچی جوان دارم کو کار کو برم گار بخون چکو اختر په دغه ورځو شپو کې دوی هیڅ نه لري دا کوچنیان ګوري په زړو کالو کې دلته ناست دي فقر ډېر دی لیدونکو نو راځئ لاسونه سره یوځای کړئ د دغه باغیرته هیوادوالو په څېر شي او د غریب سره خپلې مرستې وکړئ غریب ډېر ناچار او بې وسه دی که څوک مرستې کول غواړئ د ټولنې شمېره مه هېروئ چې رسکري په پرده یې ګوري په دغه شمېرو اړیکه ونیسئ او د غریب لاسنیوی وکړئ نور په پاک خدای سپارم ویډیو شیر کړئ الله پاک